ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. درود شريف اللهم صل على كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آله. عزیزانو،
دا دریم جمعه دا د اخلاص متعلق منگو تاسو خبره کولا. تیرہ جمعه کی آخری منگا دا هغو درو کسانو واقعہ بیان کرے وا چی امام بخاری رحمہ اللہ ذکر کرے دا. چی درے کسان غار کی بندو نو دا خلاصونی حس لار نوا بیائی مشورہ وکڑا چی من کم عمل بالکل خالصتاً دا اللہ دا پارا کڑی دا حق عمل پا وسیلہ باندے با دعا وغاو او اللہ پاک پا منگا دا دے بلاو دا مصیبت نخلاص کی کری بلا لار نشتا. دا سوا چی حقوی کلا اللہ پاک تا حق عملون وران دکڑل کم عملونا چی خالصتاً در رب العالمین در پارشو پاگے کے سوک دوی اللہ سرنو شریک کرے. اخلاص وہی دیتا چی ہر عمل چی پاگے کے تا رب سر بل سوک شریک کرے نہیں ستات زڑپ حاشیہ کی ہم دا خبر نوی چی زد افلانے عمل کوم افلانے بپڑے خوشالش یا دا خلق ما دوری نو دا بوئی شدا خودیر پاک سڑے. امام تبرانی رحمہ اللہ روایت نقل کرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا ويبتغي به وجه الله یا الا ما كان له صالحا وابتغي به وجه الله. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ جل جلالہ نقبلئی ہر یو عمل مگر ہر عمل پروردگار عالم قبلئی کم عمل چک نیک عمل وی خالصتاً اللہ جل جلالہ دپارا شوئی وَابْتُغِيَ بِهِ وَجْهُ اللَّهِ. ہیچ قسم تا دنیاوی مقصد دے عمل ندری سڑی مراد نہیں زڑکے ہم دانوی چفلانے کار میں پیوشی خلق خوشالشی سوک رات شاباش ہوائی اور خلق رات دیندار ہوائی خلق رات نیکوکار ہوائی. نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آغا عمل رب العالمین تا قبول دے چی آگے نا خاص رب العالمین رضا مقصود ہوئی اور ہیچ قسم تبلیونیت یہ نہیں سوچانیت ثوابی کڑے ہوں رب العالمین نام. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی خالص عمل اللہ تا دمر محبوب دے چی کلا سڑے دیونے کا عمل ارادو کی نیتو کی دا ثواب نو کچرے آگا کار دے دا سرا ونکی ہم نو پروردگار عالم دی سڑی تیوانی کی خام خالی کی ارادے باندے پروردگار عالم والی کی ورگئی صرف ارادہ دے ہوگی اور کچھرے دا کاری بیا وکو نیت دا نیک عمل وکو نو یو ثواب خو ملاوشا اور کچھرے دا عملی وکڑو ہم عملی ور باندے ہم وکو نو بیا پروردگار عالم دے سڑیلا لسنے کی آنی لی کی
और बाज़ी सूरतों के जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली कि अल्लाह सौने क्या नो पोरे हम परवरदिगार आलम सड़ीला सवाब वर्कई दा सुमरा लोया खबर कला चामल खालिसतन लिवजहिल्लाह सिर्फ रब्बुल आलमीन द पारशवे और आगे की बल चूक शरीक ने लगा सरंगा चिकम आयती करीमा की माँ वो दोस्त ची जनाब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब्बुल आलमीन फरमाए फमन कान यरजू लिक़ाअ रब्बिह अहकसु चिहागा दा ईमान और दा यकीन लरी चिस रब्बुल आलमीन सरा मिलावे दलो वाला यमाम दा एक लगा अकीदा चिस मंगा तक रब्बुल आलमीन तरफ तवे और परवरदिगार आलम बा मन्नत दे आमाल पुख्ता न कई और मन बद जवाने पुख्ता न कई चिताला मा जवानी दर कड़ेवा सिशी के दे लगा वलेला ताला मा माल दर करे हो सिशी के दे खर्च करे ताला मा इल्म दर करे हो सुकार देते आगस्ते न अल्लाह फरमाई फमन कान यरजू लिक़ाअ रब्बिह फलयामल अमलन सालिहा अल्लाह फरमाई पकार दे चिदा सड़े नेक अमल की एदवर मड़ो मुसलमानानु नेक अमल नफलुनु तयवाज़ नवाई सदक़े तनवाई हज तनवाई ए खल्का नेक अमल रागा कार तवाई कम कारशिद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके बांदिश द कुरान मुताबिक शवी द सुन्नत मुताबिक शवी कला कला अमल मुझ नहीं कला कला हज नहीं लारेना दयोकानी और दगठे लरे कवल वाले नहीं कुछ कला दे इरादा ने करा नियत दे खालिस दे और मकसद के दादे चिदा पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंता फरमाई दी और रब और बांध खुशहाली दी लार के दा काने पोते और दा काने जलरे कम सुपर सर खुद नशी दा अज़गे पोते पदेला रखे दे सर खुद नशी या लार की रवानी ये वने लाम दे चा मित्यासी या गंदगी गड़ेला और सड़क के देरागलल चिलारुनी बतीरी की पदेलार बांधे राशा दाजे सफा का कचरे सड़े वर बांधे दमवाखली नोटा गंदगे लरे कवल हमने का मल दे गोरा गते लरे कवल हमने का मल दे अज़गे लरे कवल हमने का मल दे वो कचरे द्वारा काता नफलों की और नियत दादे च खलक हुई च ये जिडेर मुत्तकी दे नदाने का अमल नर यो जे की गंदगी सफा कवंदी बल जे के नफल कवंदी गंदगी सफा कवल च जो नियत खालिस हुई इबादत है और द नफल कवल च नियत खालिस नहीं इबादत सवाब पे न मिलावेगी बल्कि शिरक है अल्लाह सरबल चोक शरीक वल्दी जैसे कि अल्लाह फरमाई फलयामल अमलन सालिहा ए खल्को कचरी दामो तमवी और दामो यकीन हुई और दामो ईमान हुई लिक़ाअ रब्बिह बांधे मो ईमान हुई चिरब सरा मिलावे दलो वालायू अल्लाह फरमाई नो बयाने का मलो का द शरे मुताबिक का वला युश्रिक बिरब्बि इबादत रब्बिही अहदा दुआ खबरी दे फलयामल अमलन सालिहा व खबरा वला युश्रिक बिइबादत रब्बिही अहदा दुआ खबरा
اللہ جل جلالہ فرمایا کہ دے چکلا خالص دا زماد پیشے ایمان دشترے نو دو خبرو باندے عملو کا یو خو عملو کا نیک عمل دا شریعت مطابق دا سنت مطابق نیتم پکے برابر کا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا اور بل پدے عبادت کے رب العالمین سر چوک شریک شرک کی وجہ سے بیماری دا چھ علماء اند دین اخلاص نہیں زبار بار پدے خبر کون شرک کی وجہ سے بیماری دا چھ خواص اند دین اخلاص نہیں الشرک اخفا من دبیب النمل دمیگی نرو مزل میگے دمیگی بچہ مزل دمیگی بچہ پخیوی دمیگی بچہ قدمونی دہاغت قدمون نارم شرک دیر باریک دے اور پا موجودان وقت کے زیاد کوشش زمان گدا دے چھ موحدین دے شرک نبچ کم خلق چھ موحدین نوی کم خلق چھ دا توحید نبی خبر آغا جزان خود کینسر مریضان دی روخا روخا نور دے چسم دی چپاتے دے ورمیک شا کم سوی چنا عقیدہ پہ جندلے دا نی ایمان پہ جندلے نہ قرآن نہ خبر دے نہ سنت و نظام خبرے نہ دا اللہ جل جلالہ کتاب تکینی نہ دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت نظام خبرے آغا صحیح سر بد سباہ سوکے آغا خب ایک دا اصل خبرہ حق خلقو کی دا شیطان حق چاپ سے لگی دلے ما تیرا جمعہ کی ہم دا خبر کڑوا چیو کمرہ کی سنا اور لالونا و جواہرات پراتوی اور بلا کمرہ کی بس پراتوی غل چراشی نو کمرہ بماتوی بوسو کمرہ نماتوی بساڑے سارا دغلو سکار دے غل چی ماتوی دا جواہراتو دا لالونو اور دا سنے والا کمرہ بماتوی موحد پا مثال دا سنے دے عالم پا مثال دا سنے دا لالونو دا جواہراتو دے شیطان من پس لگی دلے دے چی من نشرک صادر کی شخصیت پرستی افراد و سران سبا قرآن مخیطہ غڑے دلے عالم دا اللہ جل جلالہ کتاب وائی درس قرآن کئی عالم قرآن غڑولے خلق درس قرآن کئی درس توحید ور کئی خلق شرک نہ من کئی خلق بدعات نہ من کئی دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث مخیطہ پراتوی خلق دا بدکارو نہ من کئی خلق دا ناروا کارو نہ من کئی شیطان راشی دا دیو سڑی پزڑکے دا دیالی مین واچائی اوہ جی پلانے یورو جی لوئے سڑے یورو جی شیخ سے یورو جی مفتی سے یورو جی پیر سے اللہ اللہ قرآن وی ومن الناس من یتخذ من دون اللہ اندادا اللہ فرمائی ومن الناس بعض خلقنا من حدث سوکری یتخذو من دون اللہ اندادا شاہوید رب العالمین علاوہ نور بھوتان نور خدایان نور معبودان نور شریکان نیولی آوی اللہ سر برابر گرزولی حال اللہ جل جلالہ ہوئی تفسیر بیانی سرنگ ند الہ العالمین سرنگ شریک دے الہ العالمین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزے کی تشریف فرمائے عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ لا مسلمان شوینو اگر آگے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیت کریمہ لستلو
پیغمبر علیہ السلام تلاوت گئی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ. عدی بن حاتم عربے دے پارب باندی پوئیگی اگوئی چہد اللہ رسولہ دے قرآن کریم آیت کے اللہ فرمائی چھے دے خلق اخبر ملیان اور اخبر پیران پر ربوبیت و پختائے باندی نیولے. پیغمبر پاک توئی چہد اللہ رسولہ دا زمانگا متعلق ہوائی دا عیسائیانو متعلق ہوائی دا یہودو متعلق ہوائی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی چی آو دا دا یہودو دا نسوارو متعلق ہوائی چی دوی اخبر ملیان اخبر پیران پخدائے و پر ربوبیت باندنی ولی. اے دور مرو مسلمانانو یاد وساتے مخلوق خلا پریگدا علماء خو پریگدا پیران پریگدا مقررین پریگدا خطبہ پریگدا لیڈران پریگدا. قرآن وی افرائیت من اتخذ الہو ہوا. اے پیغمبرہ تاہا خلق لیدلی دیو کناو چاہو دخپل خواہش نا الہ جوڑ کرے. شرک دا سے عمل دے یو طرف تا رب العالمین حکم دے بل طرف تا استاد خواہش خبر اللہ. اللہ وہی پرداو کا خواہش تی وہی میں کوا. اللہ وہی چی زنا مکوا خواہش وہی چی زناو کا. اللہ وہی حرام مکوا خواہش وہی چی حرام ہوکا. اللہ وہی غلا مکوا خواہش تی وہی چی غلاو کا. قرآن وہی چی کم سڑے در رب العالمین دو حکم پر مقابل کی دخپل ذہن حکم لا ترجیح ورکی دا اللہ دا خبر پر بدل کی دخپل ذہن خبر لا ترجیح ورکی. نو دی سڑی آوازی گناہ نہ رکڑے دا سڑے ورسرا دا شرک ہم مرتکب لے. قرآن ہوئی فرعیت من اتخذ الہہو ہوا. اے پیغمبرہ تاہا خلق لی دلی دیو کنا چاہوخ پل خواہش نہ رب جوڑ کرے. اللہ وہی پردہ کوا خواہش وہی چھ مائے کوا. اللہ وہی پردہ کوا خز وہی چھ کز پردہ کم ترزوے میں خپکی گی. نو دا ترزوی دا خبگان دا وجنا اللہ خبگان لا ترجیح ورکی. نو دے خز دا پل ترزوی سرا دا شرک کے اللہ سر دا شریک کرو اور دا خبرہ اور دا خبگان دا اللہ پر خبگان باندے وچت وگر زول. نو دا یوازن ندہم ندے بلکہ مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمہ اللہ شرعی پردہ بیان کی فرمائی. آقا وہی چدا بعضی گناہونا اور بے پردگی چھ سڑے اور باندے غور کی نداد شرک نہ ہم لوگ گناہا. زکاة چھ شرک وہی اللہ سرہ چوک برابر گنل اور دیزے کتا جو مخلوق دا اللہ نہ وچت گنے. اللہ وہی زخہ پکے گم ترزوینا پرداو کا. اللہ وہی زخہ پکے گم لیورنا پرداو کا. اللہ وہی زخہ پکے گم لیورزینا پرداو کا. اللہ وہی زخہ پکے گم حرام مکوا. اللہ وہی زخہ پکے گم قبرونو باندے متاوے گا. اللہ وہی زخہ پکے گم شیخانو ملیانو تک چھتکے چمچا چمچا مکے گا. اللہ وہی زخہ پکے گم پالشونا ملگوا اور تو اوستا خواہش ہوئی یرجی مولی سے غران خپکے گی یرجی شیخ سے خپکے گی یرجی دازمنگ مشر دے یرجی دازمنگ استاز دے یرجی دازمنگ پیر دے یرجی دازمنگ لیڈر دے یرجی دازمنگ مشر دے یرجی دازمنگ راہبر دے یرجی دازمنگ راہنما دے. اللہ وہی مکوا خواہش ہوئی چیرجی سڑے خپکے گی. نو تاسویلا ترجیح ورکو اللہ خبر دے لاندے ہو گنلا. اللہ دے لاندے ہو گنلو دا سڑے دے براو گنلو. افرائیت من اتخذ الہہو ہوا. قرآن وہی ومن
اشتدی داس خلق اللہ فرمائی چہاگوی اللہ نا علاوہ نور شریکان نیولی اگا خبر میں کولا عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اے دا اللہ رسولہ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ اے دا اللہ رسولہ دا زمان متعلق ہوئی چھے منگا خپلو مولیانو پیرانو نا خدایان جوڑ کرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمی چھے آؤ ستاسو متعلق ہوئی عدی ابن حاتم خبر واورے وگنو باندے واورے پلاو وگنو باندے دید پارا میں دا مثال پیش کرے چلا خبر سڑک تک گزشی ذکر چھ دا آو چاہ پسرک دا اشکال دے کم اشکال چھ دا عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ نہو پسرک آگا لے اے دا اللہ رسولہ من خود شرخ پلو لمحو تا خدایان ندیویلی من خود شرخ پلو پیرانو تا ارباب رب ندیویلی منگم داسی ہوئی کر علاقہ داسی اشکال زمان زرد اشتاو کا نشتا چیرا منگ اخبرو ملیانو پیرانو تا خدایو رب من ندیویلی من کلویلی دی چپلانے زمان گرد دے من کلتنا رب جوڑ کرے دے یہ رجی سیدھا مفتی صاحب خبری گئی یہ رجی قرآن کریم آغا مشرکانو متعلق ویلی منگا کل رب ویلی آغا مشرک چه قرآن دا چا متعلق وائی آغا مشرک ورطا ہوئی چه دا اللہ رسولہ من خوچر اخبرو ملیانو ترب آغا مشرک ورطا ہوئی عدی ابن حاتم پا وقت مشرک ہو و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ورطدانوی جناتا سو ورطرب ویلی دی نا ذکر چاہو واقعی ورطرب بالفاظو پخلی باندی ورطرب خدای نو ویلی عدی ابن حاتم تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسالہ سمجھاوئی ورطوئی چھے اے عدی آیا دا مولیان او دا پیرانو چه تاسو لکم خبر کرے وے آگا یا جائز وے یا نجائز وے تاسو دا اللہ خبر سرنتللا بغیر دا تللو بمومنلا او کنا حرام و حلالو کی جائز و نجائزو کی کرور حرام حلال چشیری بعضی مولیانو تدا شبہشی چیرے جی دا خود تحریم و تحلیل کی خبر کوا مکوا تحلیل و تحریم دے کوا مکوا چشیرے تحلیل و تحریم دے دا کار کوا دا کار مکوا رضا دا فلانے کار کہو تحلیل دے چی کئی خو حلانے گنی رضا دا کار نکو حرانے گنی نہیں کہو یہ رجیدہ ناروا دی منچ نکو نو چی نہیں کئی حرانے گنی نو پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائی چی آیا اگوی بتاسولا چی کلویل چی کہو ارازے دا فلنے کار روا دے دا حلال دے دا جائز دے نو تاسو دا خبرات للا کمان لگو وی یا رسول اللہ منگ منلا وی امدہ ربوبیت دے ام دیتا خدایی وائی ام دیتا علوہیت وائی ام دیتا ربوبیت وائی قرآن کریم امدہ ویلے دیزے کہ رب العالمین فرمائے ومن الناس من يتخذ من دون اللہ اندادا قربان دے شمد اللہ کتابہ سناشنا خبری کئے اللہ فرمائی چھے باز خلق دا سے خلق دی چاہو دا اللہ نا بغیر نور شریکان جوڑ کرے اے اللہ من خورت شریک نوائیو اے اللہ من خورت معبود نوائیو اے اللہ من خورت الہ نوائیو اے اللہ من خورت مولا وائیو من خورت شیخ وائیو من خورت پیر وائیو من خورت مفتی وائیو من خورت لیڈر وائیو من خورت رہبر وائیو اللہ جل جلالہ تشریف کرے یحبونہم کحب اللہ دل کی اندرونی کیفیت سے پوچھ لیجئے اللہ فرمائی زردنن پختنو کا ترمامیٹر رواخلا زرکے دیکھے گدا ستا محبت دا اللہ پشان ورسر دے او کنا
तन्ना ज़िड़की तन्ना देवरसा महाबत दो हुदूद दो इंसान ना तिरशे देव कना पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वड़ा गुंदे खबर यो साहबी गई वरतवे माशा अल्लाह व अंत या रसूल अल्लाह ऐद अल्लाह रसूला संग अल्लाह फखवी उस्ता फखवी पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अजअलतनी लिल्लाहि निद्दा कुर्बान शम जनाब मोहम्मद मुस्तफा ना जे बजेरत कई छे माना निद जोड़ने के माना शरीक जोड़ने के माना माधूक जोड़ने के और अफसोस खबर दा पनन मशराम बांधे तनन प मुलियानो बांधे तनन प पीरानो बांधे तनन प शेखानो बांधे तनन प आलिमानो बांधे हुई तो देखा बरेरद हार रवाखला गाड़े ले वरवा छवा नहियानिल मुनकर न कई और रवाखला गुलान रवाखला द बरेलियानो गुने पेशंदा देरद न कई द कुरानी करीम बयान पमेंस की मुलागोट कह रहे सड़े पाची चेनाराय तकबीर और फलाने जिंदाबाद द पखलबान दे मोहर लगे दले देवर तनवारी चिवैजा कुरे अल कुरानो फस्तमिउ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून ऐद अल्लाह दुश्मना खास सरी हुक्म रागले कुरान करीम ऐलान कई कला च कुरान वेलेशी कला द कुरान बयान कीगी कला द रब किताब बयानीगी नो दाद मुशरिकान वतिया वल गौफी लअल्लकुम तगलिबून दाद कुफार वतिरला च कुरान बयानीगी बयान शोरबे होते च प्लाने जिंदाबाद कुरान बयानीगी तो च अला टेक्टर रागे अला लीडर रागे अला पर रागे उतर रागे नाना दल्ला जल्ल जलालुहु तो किताब को मस्जिद चा मुकाम ए खल्का कुजूर हुआ दे चा मुकाम चलरिश जरा कम बेशम बिया दाद हर सुमरा मुकाम लरे दाद अल्लाह द दीन खादिमान और गुलामान दियो कना दीन दो दुई दो पारा मखदूम दे और दुई खादिमान दे नोनन चिकम आलिम ता नारे हो लगे चगे वर्ता हो लगे आगा रद न कई चे समो अल्लाह सर शरीक रमा कुरान मो माना लांदे हो गणलो और समो तो कुरान न उच्चत हो गणलम पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बान शम आगा फरमाई फौरन वही अजअलतनी लिल्लाहि निद्दा आया सदे अल्लाह से शरीक हो गर्दा उलमा कुरान वही व मिनन नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा शतगी बाज़ खलक दुई दा अल्लाह सरा शरीकान जो करे शरीक जो करे दे अल्लाह संगले अल्लाह फरमाई युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह द अल्लाह मर्तबा उच्चतला कुरान न उच्चतला दाद दी आलिम मर्तबा कुरान न उच्चत गणी न युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह अरे प्रेग दवे मुलियानो मुवहिदीनो लग खुदा तो गरे तौहीद तरफ तगौर के मुवहिदीनो प्रेग दानो खलक चिकम ततासु मुशरिकानो आए वल्लाह प्रेग दानन मुवहिदीन मुशरिकान दी शैतान कामयाब शेरे पदीबा दखल को मशरान और लीडरान और मुलियान और पीरान और सरदासी मीना लकसंग मीना से खुदा सरनायक है ये आम शायर च कुरानी करीम दो शुआरा मुतालिक कोई अश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गाऊन आगा शायर वही चित दुमरा लोई मिलमा वको तबियाए
चित दुमरालो मिलमा बकूर तबियाई अवल गोले दे सफा का लखशा का दलीडरानु मिनत नौ बसा दमशरानु मिनत नौ बसा दोस्ताजानु मिनत नौ बसा ए दो मक्की दो मुशरिकानो पशान द ताज़ीम पे बाना बांधे इबादत मका द इकराम पे माना बांधे इबादत मका द तकरीम पे बहाना बांधे इबादत द नूह अलैहिस्सलाम द ज़माने नरावाले द जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ज़माने मुशरिकान पूरे रिवायात हो गोरे तासो तारीख हो गोरे तासो उर्दू दा किताबुना हो गोरे दा हर ज़माने मुशरिकानो चे शिरक करे आगे ते शिरक न देवे आगे ते ताज़ीम वेले आगे ते इम्तिहान वेले आगे ते इकराम वेले आगे ते मोहब्बत वेले आगे ते दीन मोहब्बत वेले युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह संग पता लगी चीज़ों को मोहब्बत कम न मना मोहब्बत है थर्मामीटर बच्ची चाहिए थर्मामीटर रहता है उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मर्तबा चतराओ का ज़मींद मुलियानो दो पीरानो बुजुर्ग आए दो उमर फारूक मर्तबा चतरा द अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मर्तबा चतरा का ज़मींद मुलियानो पीरानो थर्मामीटर दारे उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वलार दे बयान के खुतबा के वलार दे अमर के चिन्नन बाद बार द खज़ महर द दुमरा रुपो नज़ियात निशी आदस्ते एवा बुढ़े खज़रा पासी आगवतवई चे वाह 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 उमर कुर्बान देशम उमर मनु का कुरान वही चिकंतारा कचरे खजानवी हम जायज़ा उमर वही चिदुम रज़ियातुन और रज़ियात रुपए बना अपने इतराज़ हो तो कहो न कहो तो कहो ले शुद्ध अपल मशक उमर की इतराज़ तुझ कहो न कि मुशरिक संग नहीं शिरक वही सता नकीर नशिकवे दहाग पे हराम बांधे को तनशोड़ दवे दहाग शिरक तशिरक नशवेले दहाग बदु तबद नशवेले मुवाहिदा तातवन प्रेग द पूल उमर कुरान को बल फिट कवल आसान खबर पूल उमर कुरान को बल फिट कवल आसान खबर दा याद वसाता कुरान करीम आईना दात शेवे आईने के खलक बल नगूरी पकेच शेगोरे कुरान वया अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो टके दे उनके दे मफहूम दे वसेले तातरुई छे नारेना आमनू दाला पता बांधे दाता तवई चित नारे नए तो ईमान वाला है मैं इसके तद खजना हम बतरे नारवाता नारवा वेले रब्बुल आलमीन दो तीन पमख के अखबल मशरका अखबल मुला सहबता अखबल पीर सहबता अखबल काका सहबता अखबल मशर मलक सहबता खुलवा जवले आमनु वेलता तदेर अल्लाह खबरला या अय्युहल्लज़ीना आमनु खू बच के अनफुसकुम नूर खलक सही तर्जुमा अनफुसकुम नूर खलक ये रजी नूर खलक गई सड़िया दब तर्जमे के वक्त आशी व खलका या अय्युहल्लज़ीना आमनू खू अनफुसकुम बच के जानून अखबल व अहलीकुम अखबल अहल अयाल अखबल शागिर्दान अखबल मुरीदान कुरान पे खल्को मफिट करा पजाने हम फिट ऐना की अखबल मखलूक और आद खल्को मखुना पके निशिकते
اینا ہمیشہ دا پارا جان دا پارا ای دا بل دا پارا اللہ اکبر ترمامیٹر دے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والار دے چا خبرہ کرے وا وہی چی خلیفہ راشد اور ڈکٹیٹر جابر بادشاہ کے فرق دائے چکلا سڑے خلیفہ راشد ہوئی مسلمان عالم ہوئی مسلمان مشر ہوئی مسلمان لیڈر ہوئی اور بیدینہ لیڈر کے فرق دارے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبرہ دے دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ترمامی جڑے ہوئے دلے چی ظالم و جابر و کافر حکمران اور مسلمان حکمران کے فرق داوے چی مسلمان تا سڑے ہر خبر کولے شی کافر و جابر تا سو خبر کولے خط یہی چی خلا آوانے چاہیے وہ بھی نہیں چیزی امیر معاویہ سر شک پیدا شوئے چیز خلیفہ راشدیم زعادل مسلمان حکمرانیم العیاذ باللہ کو بیدینہ حکمرانیم تاریخ حجت کا دا صحابہ تاریخ ہو گیا صرف دادی تے اور ادلی دی چی دورا کاتا نفلونو کی دورا سواب دے شرک دزان نہ ہو باسا چی شرک در کی ہوئی دا مواحد پنون سڑے مواحد نہیں جوڑی نن شیطان زیاد کوشش دا سونے پا کمرے پسی گئی موحدینوں پسے اور خدا پر فضل دا یاد و ساتے 95% نن سبا زمان موحدین پاخر مشرکان شیری وہ جانتا مشرکان ہر چالک پل مشران و لخدایان جوڑ کری بعض خلق کوئی یہ جی تقلید شرک دے دا چاہ شرک دے یہ جی دے امام ابو حنیفہ دے امام شافعی دے امام مالک دے امام احمد ابن حنبل موحدین وارے دا اخبر جرون لگو روپئی نکی چی دا انہوں نے شمالے پہ غور رکھو دا زمان اسلام مستقل ہے وہ مسئلہ دا یہ جی دو تقلید شرک دے اور جی دو مفتی منیر شاکر تقلید خو جائز دے پیمان وایا کم خلق چه تقلید تشرک وی آغا دا دے خلقو نا دورو ورو خلقو تقلید کئی زان وساتے اینونی سے زان لا موحدین زان لا اینونی سے منگ دا تقریرون از دکڑی وی و منگ تاسو دا خون مندلے چه ملا راشو پا خلقو وری پا خلقو وری یو دا گلو داس سے و دا گلو داس سے قو انفسکم و اہلیکم نارن باندے من چنگا عمل کرو من گے دا مانا کرو چھے وساتے خلق گیر چاپیر دورنا زرنا چھے دورنا جیبی مسلم دور زان لراولے اللہ واللہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والارد بیان کئے قصدم یو مسئلہ غلط کئے وہی چھے دا مال غنیمت کے دا خمس دا پنزمہ حصہ چھے دا واللہ عالم اللہ دے کمیں و بشے معاف کی یومت بیان عید دے زکاة یاد دے خمس وہی چھے دا بسر زما دا قرباؤ زما دا خاندان حق بئی دے کے دے چاہ حق نشتا قصدن غلط مسئلہ کے ایوان رضی غلط مسئلہ اکڑا خلق نشوا چھے دا سڑے بخطا شوئی بلا ورد بیا سڑے وارد چیرہ لکسا عادل حکمران نیم دا خلق سنگا غلی شوئی بیا ودری دا بلا ورد بیا مسئلہ غلط بیانی چھے دی فلانی مد کے زماد خاندان اقرباؤنا علاواد چاکار نشتا بیا خلق غلی شوئی سڑے وارد چی اللہ کرم ہو کے ذلک جابر و ظالم حکمران ہم سو کھلنی شواز والے دریم عورت باندے بیاوت رہے آگا گت نہیں ہو سڑے پاک سے دے ورطوئی چی خلد سما خزا دریم عورت دا چی دا غلطہ مسئلہ کئی دا نستا جاگیر دے اور نستا دا خاندان جاگیر دے بیا چی دا خبر ہونے کے وی الحمدللہ جزاکم اللہ وی اللہ تعالی عجر در کی زمان دے لوش کال ختم کر تویلوشی زویلوشم من موحدینیو پریدہ مڑا تم تو کہتے تھے رونے سے بدلیں گے نصیب تم تو کہتے تھے رونے سے بدلیں گے نصیب
तुम्हारी इस बात ने मुझे जिंदगी भर रोने न दिया। ए खल्को थर्मामीटर चेहरा के मौजूद दे कला तालख पल मशर मुला लीडर राशि उस्ताखुल चिंगशी पोइशा ताते नरब जोड़ करे चशेद जोड़ करे ताना बेजे खुल चिंगी खुल दे नरा टूली ताकि बिल्कुल संजीदगी खत्म शी उसका लसुना उठे बेजे खुश दाता के शिरक दे रब देते जोड़ करे दे पता दुमरा रोम दे दुमरा मीने उस्ताद सड़क पर देता ना होते दा कद शगफहा हुब्बा दा हम मीना उस्ताद सड़क पर देता ना होते दा और दा हम मीना सड़क पर देता को जवान दे चाहत दे अल्लाह और दा हक मंग मखलूक लवर करे अल्लाह फरमाए युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह मखलूक सरा दासी मीना कई लका खालिक सरा चिचंग मीना पकारदा द खालिक खबर की चूनो चेरा न को नो द मशर खबर की चूनो चेरा न को खालिक दे चूनो चेरा पर मखलूक पर खबर की तलले की ये जिदा खबर ठीक ना ना जिदा शरीयत ना खिलाफ था ये जिदा इंतजामी उम्र सरा ताल्लुक न सा की देख इस्लाम कार नश्ता या दा फलाने खबर वरे چې دا ناروا ده ټیک ته که زما پلار خو زه دا نشم کولی بچیه چرس راوړه نه ابا مال الله ویلي چې د مور پلار فرمان برداري کوه خو پلاره ما ته رب دا ویلي دي چې داسې فرمان برداري د چا ونه کې چې ما خفه کې پلاره چرس راوړلی پلاره نسوار راوړلی پلاره سیګرټ راوړلی پلاره تمالوی چې اوزا بهر سړي له کنځلې وکړه والله چې په قرآن او سنت راته جایز ثابتې کړې نه وي پلاره زه دې دا خبره ونه منم که کله دې د پلار دا خبره ومنله کله دې د لیډر دا خبره ومنله کله دې د استاد دا خبره ومنله کله دې د مشر دا خبره ومنله نو اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والله فرأيت من اتخذ إلهه هواه ولا يشرك بعبادة ربه أحدا راغلي قدي طولو آياتونو کی صرف خبر دمرا چې په خلقو فټ کوي او په تا باندې د فټ کولو سره قوا انفسکم واهلیکم نارا من تداوی شي چې ځان ورګو جمع دی ور ځان ته راکاږه الکه په دې خبره مو سنجیدګي سره غور وکړه د مولیانو دا وتیره ده چې مولیان کله بیان کوي نو خوږې خبرې کوي چې د خپل اوریدونکي زیات کړي د خپلو خلکو صفتو کې او جي تاسو خو جي پنج پیریان خو بس بالکل برا راکوشي وي او اهل حدیث خو جي دغه خلک د هغې نه هم برا چې تاسو ته مخونه یاد وساته که کم سره تا ته دا صفتونه کوي دا تا جهنم له ور راکاږي چې شی دي کوي جهنم ته دې راکاږي یو بل ته به هغه خبرې کوو چې هغه د آخرت د جوړېدو خبرې وي من به ځان له قبر او حشر ښایسته کوو جوماتونه ځان له ډکولو کې کمال خیر د کمال نه دي جومات کې خلک د 2,000 کسانو په ځای د 2,000 راشي د 2,000 کسانو په ځای د 100 کسان راشي د 100 کسانو په ځای د 10 کسان راشي د 10 کسانو په ځای د 3 تنه راشي خو خبره د چا پکار ده د الله جل جلاله پکار ده نو بهرحال ما خبره کولم اخلاص ډیر اهم شی او اخلاص وایي دې ته چې هغې کې به رب العالمین سره بل څوک شریک خلوص اخلاص خالص انګریزي کې ورته پیور وایي پیور بالکل سوچا چې په هغې کې ملاوټ دې ته ویلی کېږي خالص نو الله فرمایي انا اغنى الشرکاء عن الشرک زه حدیث قدسی ده پیغمبر علیه السلام فرمایي چې الله فرمایي چې د تمامو شریکانو نه زیات د شرک نه زه ډېر لرې او بری او مستغني یم
زه چې کله ماله یو سړی عمل وکړي او د هغه په عمل کې ملاوټ وي نو الله فرمایي زه دی او د ده عمل دواړه دله پرېږدم چې زه ته ورک شي عمل دې ورک شه. الله ته سوچه عملونه پکار دي او چې کله د نیت خالص دی که عمل نه دی شوی هم تعالی ثواب ملاویږي. انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غالباً غزوہ تبوک نہ واپس را روان دے وہی چڑیر داسی کسان دی چاہوی تاسو سرطلی ندی پر غزا کی و تاسو سراہر جے کے غزا کی اگر شریک دی. صحابہ حیران شول یا رسول اللہ دا څنګه مجاہدین دی چاہوی من سر جہاد لم ندی تلی جہاد ننے کرے اور من سر پہر سے کے شاملم دی. غیر توی چی داوی نیت خالص ہو داوی ارادہ و جہاد تا دتللو آوی کلک عظم کرے ہو خو عذر شرعی و تمانیش داغی دو وجن اللہ نڑل نو پروردگار عالم دمرا فضل و کرم دے چی خالص عملہ دتا دمرا قبول دے چاہوی آگو خلق تا اللہ جل جلالو تاسو سرا پورا برابر شریکہ حصہ ورکڑا کمزے کے تاسو جہاد کرے اگوی لوم ثواب دا جہاد ورکڑے تاسو پیرا کرے دا اگوی لوم دا پیرے ثواب ملاو دے تاسو مالی غنیمت را غن کرے اگوی تاہم دا مالی غنیمت ثواب ملاو دے تاسو سترگی فلاو گرزولی خوب شب گیرمو کرے اگوی تاہم دا دے ثواب ملاو دے تاسو دا اللہ لار کی جڑلی اگوی تاہم دا دے ثواب ملاو دے. خالص عمل اللہ قبلی ولا یشرک بعبادت ربه احدا. اور اے موحدینو یاد ہو ساتے نن منگا دیرو شیانو کے شرک کرو اور خخ کا رہے کرو صرف تمرا خبر دا چھ منگا پا خلق منگا قرآن ستکون کیو منگا قرآن خرازی نو منگا پا بل باندے دفٹ کرو چل دیر خرازی منگا اور خلق سرا آغا خلو جب نشتا چھ پا منگا ای فٹ کی دا یاد ہو ساتے خطبہ اللہ منگ لرا کڑی مقررین اللہ منگ لرا کڑی مجاہدین اللہ منگ لرا کڑی شجاعت بہادران اللہ منگ لرا کڑی علماء اللہ منگ لرا کڑی متکلمین اللہ منگ تاسو کی پیدا کڑی. دا ہر سپا موحدینو کی خلق کمشتا دانا چھ خلق ان پڑھوی خو زمن پشان خطبہ زمن پشان مقررین زمن پشان علماء زمن پشان خلور خلق سرنشتا نمانگ لیگیوی سہار ہو گا پا خلق آیاتونا فٹ کرو اور زمن دا گمان جوڑ سے علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ یہ خبر نکلے دا اخبر خطباتو کی آغا فرمائی وہی چھ دروک چھ کل سڑے ویر زیادہ ہوئی گا نا نو دا سوئی خبرم یقین راشی چھ دا سرشتی آوائی خبرانه شوی پوی دا لوڈ سپیکر مایک دے دا دی جماعت دے زه ضرور وایم چې دا لوڈ سپیکر مایک سما دے نن مې ووی سبا مې بیا ووی بل سبا مې بیا ووی بل سبا مې بیا ووی نو یو شل ورځې میاشت پس زما دا ګمان کېږي چې دا زه رښتیا وایم دا شی زما دی کېدای شي په مټ یې کړم کور ته یې یوسم ولی چې کله سړی ضرور بار بار وایي نو د ده ذهن دا ومومي چې دا زه رښتیا وایم او دا خبره بیخي همداسې ده چې دا څنګه یې زه کوم نو چې موږ همیشه آیاتونه په بل فټ کوو بل ته مشرک وایو بل د شرک نه منع کوو زموږ ذهن دا ومنله چې دا مشرکان خلک دي موږ بیخي پاک خلک یو په ایمان وایه زموږ ستاسو ذهن منلی ده او که نه مو ده منلی دغه وجه ده چې موږ تاسو د شرک نه ځان نه بچ کوو او چې دا کمې خبرې نن موږ وکړې دا یوه خبره هم ګوره د حقیقت نه پرېوتې خبره نه ده دا یوه خبره هم د تجاوز والا خبره نه ده د الله په فضل چې ته د شپې مراقبه وکړې الله پاک ته کښېنې او غور و فکر وکړې د قرآن په آیاتونو کې تدبر وکړې او ته د زنګون لاندې سر ومنډې تاله به خپل زړه سیګنل درکړي چې څه ووایې دا یې ټیک ووایې. یاد وساتے موحدین علماء طلباء طبقہ دخپلو لیڈرانو دخپلو مشرانو دخپلو علماء خصوصاً جماعت پرستی تنظیم پرستی بنیادی شرک پاندے کے اخبر تنظیم خلق دے الہ نا اوچت گنی اخبر جماعت
ډله خلک د الہ نه اوچته ګڼي ته به اوس وایي چې دې کې څه ترمامیټر دی آسان ترمامیټر دی الحب فی الله والبغض فی الله الولاء لله والبراء لله لا الہ الا اللہ دے کلمے کے علماء کرام ناستی ولاء و براء پرتدا لا الہ الا اللہ دے کلمے جز لا ینفق دا دے چتبا دا اللہ دا توحید پا وجبان دے خلق سر دوستی گئے اور اللہ دا توحید پا وجب خلق سر دشمنی ذاتی خبر باندے با دوستی و دشمنی نے تھے یو سرے کے پلار دے مشرک دے تب دا دوست و طرفدار نہ جوڑے گی وَلَوْ كَانَ أُولِي قُرْبَى قرآن ویلی بھی یو سرے استا ورور دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان دے زوی کافر دے اور یو پڑھلا کہ رسول اللہ طرف ترے اتن دا ابو جہل طرف ترے ابو بکر صدیق پورا چا پسی کرزئی زوی پسی اور زوی ورطوئی چی کل مسلمان شو ورطوئی چی ابا جانا پفلنی جنگ کے تمالا مخطا آگلے وہ خود اپلار توب لحاظ میں دے اوکر مر میں نکڑی او میں نوحلی ابو بکر صدیق ورطوئی چی زمانی دے اللہ پر ذات قسمی کچھر تماتا مختر آگلے وہ نتاثر ورمادی تونی دے استقبال نا علاوہ بلکار نکوڑ دوستی و دشمنی با دچا دا پارا کئی پر جنن اسلام و کفر معلوم آل غواری تیو تنظیم والا سرکینا دا آغد لیڈر و دا آغد مشر و دا آغد تنظیم لگ بدوڑا دا با تک سوشی نتا الولاء والبراء للتنظیم کئی کل اللہ کئی شرک ستا وائی شرک وئی نور سشتا شرک دیتا وی جتا تا شرک وائی تتا الہی ستا خبر دا قرآن خبر آئی چھتا چشیتا شرک وائی آدھا شرک نا چشیتا چرب شرک وائی آدھا اللہ فرمائی لا الہ الا اللہ دیکھی جز لا ینفق دے چھد رب العالمین دا دین دا پارا بطالا غصہ درزے اور اللہ دا دین دا پارا بدے غصہ ختمی گی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک راضی بلکہ صحابہ کرام مبارک وقافا عند کتاب اللہ جو عمر فاروق سخت ودردون کے ود اللہ دا کتاب مخطا کلا بیچی کم یوکار کولو مجھے چاہد قرآن آیت دا اللہ حکم ورطا مخطا کفورن بودرد ہر صدر ختم شد نن تو دا اللہ پا خبر و جگرہ نکے دا رسول اللہ پا خبر و جگرہ نکے خوچکل استاد تنظیم استاد مشر استاد لیڈر استاد پیر خبر راغلا بیا جنگ لتیارے گی فوراً دے چہرہ سرشی فوراً مخواڑی گاڑی کے بناستے چھ استاد تنظیم اور استاد جماعت خلا یہ خدیندار سڑے ہوئی خون گزارا پوخ مسلطان وسیعت موحیدی شرک بتناستے اخلور و تچین کے گڑی ہے ہی ہمیں خلے کمزے میں راگلی خود چون چمو ورسر لگئے خود چاہدنا لس منٹا پس کلا خبر واوڑی چاہد استاد تنظیم بدوئی بل سر محبت واڑی پہ ایمان الہ دے برا اسیگی کہ لان دے دے اسیگی ستا الہ لان دے رہے ستا آسمان کے وعلا العرش استوا دے ندے منلے لان دے والا رب دے منلے رہے اور کپول عمر تا کتابونا آئے اپول عمر تا قرآن آئے پبلی فتکائے تانا غط مشرک موحدین یاد ہو ساتے زمان دا فرض دی چھ منگتا سوزانون موحدین بچی شیخو دا فرض نہیں چھ خلق موحدین دا غرص تو خبر اگوی تا دویم نمبر کیو نمبر رازی اول بمن جانونا بچکو دا جہنمنا لہذا دا خپلا دا شرکنا و دا بدعاتنا و دا نارواونا جانونا و ساتے انشاءاللہ عمل بکو پدی خبر دا سونا پورتا تے چکلک عمل بکو واقع دعوانا الحمدللہ رب العالمین